اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو دوستانو، هیله کوم تاسو برو غو جوړو په صحت منظم یاستې ملګرو. افغانستان یو ځل بیا وګټلا، لکه څنګه چې تیر لوبې شوې وې، څلور پنځه لوبې هغه ټولې افغانستان ګټلې وې. او تیر ورځې یوه بله لوبه وشوه چې افغانستان 11 کرناټاکا لوبډلې ته په شلوریزه لوبه کې هم ماته ورکړه. د ملي لوبغاړو څخه جوړه شوې افغانستان 11 لوبډله د هند په بنګلور کې د ځایي لوبډلې سره د تمریناتو سیالیو په لړ کې پرون یو ځل بیا کرناټاکا لوبډلې ته د شپږو وکټو په توپیر ماته ورکړه. کرناټاکا لوبډله لومړی توپوهنه وکړه او په ټاکلو شلو اورونو کې د دریو لوبغاړو په سوځېدو سره افغان لوبډلې ته 150 منډو هدف ورکړ. د یادې هدف لپاره لوبډلې لپاره مینک اګروال او کرون نایر په ترتیب سره همدغه 75 او 45 ډېرې منډې جوړې کړې. د افغان توپ اچونکو له ډلې فرید ملک او شرف الدین اشرف یوه وکټ ترلاسه کړه. سمیع الله شینواري همدغسې 48 ناسوځېدلو او د رحمت شاه یو کم 40 ناسوځېدلو منډو افغان لوبډله د لوبې په وروستۍ اوور کې بریا ته ورسوله. تر دوی وړاندې حضرت الله عزازی 11، نجیب الله ترکی یو کم، دیش عثمان غنی 18 او کریم جنت 9 منډې جوړې کړې وې. نو دوستانو ډېر په زړه پورې وشو دغه لوبې، ښایي چې افغان لوبغاړي صحیح په فارم کې دي. نو دوستانو دغه وا زموږ د نوې ورځ ویډیو، که چېرته تاسو زموږ ویډیوګانې ښې لګېږي نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان.